طالبان گروهی که پس از 12 سال از حضور نیروهای خارجی در افغانستان یک بار دیگر هر روز نامشان به گوش می رسد. از رهایی ملا عبدالغنی برادر از زندان پاکستان گرفته تا مزدور خواندن از سوی عبدالرب رسول سیافت و تا اینکه طالبان بر اساس هدایت بادارانشان در افغانستان کار می کنند، رئیس جمهور کرزی می گوید، موارد هست که در این روزها سرخط رسانه‌ها قرار گرفته است. در کنار آن مولانا سمیع الحق مشهور و پدر طالبان میگوید که طالبان یک بار دیگر برخواهند گشت. این موارد و اضافه تر از این در مورد چگونگی روند گفتگوهای سوال از جمله پرسش‌هایی است که در پرسپال کنونی مولوی وکیل احمد متوکل وزیر خارجه رژیم طالبان پاسخ میگن. سپاسگزار آقای متوکل از دورتان. شکر. اوس خوب مولا عبدالغنی برادر لزندان خوش شو. دیگه ونده د سول په پروسه کې څنګه ویني؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دا چې یو افغان د اوږده زندان څخه هم په سیاسي پروسه کې د بند خوشي کېږي، دا په مجموع کې ښه خبر دی. ولې سوله حقیقي سوله یا نمایشي سوله؟ حقیقي سوله ته ټول خلک، ټول افغانان امیدوار دي. خدای دې وکړي چې حقیقي سوله د خلکو سره، څوک چې د جنګ طرف دي معمولا هغه د سولې طرف دي، د هغو سره ترسره شي او ټول افغانان من جمله هغوی او نور ټول په دې ونډه کې برخمن شي. آیا واقعا فکر میکنین فرد تاثیرگذار خواهد بود در روند گفتگوهای سال؟ دا په دې پورې اړه لري چې د زندان په تېرېدو سره د هغه اوسنی فکري حالت، د هغه صحي حالت څومره ایجاب کوي. دې کې شک نشته چې هغه محبوبیت لري، پخوا یې بارز شخصیت و بارز زور یې درلود، ولی اوسنی حالت کې خو هغه که مسؤلیت نه لري. آیا میفهمین کسایی که زیر عنوان رهبر گروه یا بخش از طالبان رها میشن از زندان‌های افغانستان یا پاکستان، اینها کجا میرن؟ آیا واقعا اینا نقش دارن در کنار طالبان؟ ببینید، ما در حالت جنگ هستیم. افغانستان یک پروسه جنگی داره فی الحال. بدیل از این حالت صلح آمیز است. هنوز صلح واقعی، پروسه صلح هنوز آغاز نشده، عملی نشده. وقتی که یک زندانی رها میشه حتما سه حالت می داشته باشه. یا اینکه اکثر افراد بعض هم خط نظامی که چون جریان داره یگانه راهی است دو جذب جلب میشه، و یا هم بدون وظیفه میمانه، در وسط میمانه، نه به اینها کار میکنه نه هم رسما به دولت کار میکنه. یک قیده ایتو هست که پس از صلح کردن یا رهایی با حکومت کار میکنن، ولی ایده کمی هستن. تا هنوز بدیل نداریم در افغانستان. اگر بدیل وجود بیاد طبیعی است که همه افغان ها تشنه صلح هستن. در کنار از این، در این روزها زمانی که نقل قول هایی از رئیس جمهور، از عبدالرب رسول سیاف در مورد طالبان شنیده میشه، این بیشتر سوال برانگیز است. اینکه آقای سیاف میگن طالبان مزدور هند و نمیشه با مزدور گفتگو کرد، واقعا فکر میکنین طالبان مزدور هستن؟ نه خیر، ده هر چه خپل برداشت وی، خپل نظر وی، خپل موقف نیسی. د مشران سو توقع دای چې باید هغوی په هغه وخت کې چې خارجان وزي جنگ سړیږي، دوی باید په جنگ باندې یا په اور باندې اوبه واچي، نه دا چې پټرول واچي. د ځینو مشرانو داسې څرګندونی په دې وخت کې ډېر حیرانوونکي دي او مناسب هم نه دي د وخت په لحاظ باندې. دا طرفین دي که یو طرف بل طرف ته په جنګي اظهاراتو باندې وایي چې یو طرف ګوډاګی دي، بل طرف وایي چې نه دوی مزدوران دي. دا ټول هغه جنګي اظهارات دي. په دې کې زه فکر کوم چې د وخت اوقات نه دي نغښتي او مناسب هم نه دي. خب در کنار از این، آقای متوکل، زمان که رئیس جمهور گاهی میاید طالبان را برادر خطاب میکنه، میایین بیاین در روند گفتگوهای صلح شامل شوند، اما پس از چند شما هم میشنوین از رئیس جمهور که میگن سران طالبان در شیخ نشین های عرب در موترهای لنکروزر گشت و گذار میکنن و ما میدانیم که در اسلام آباد با خارجی ها صحبت میکنن، این به معنی چی است؟ در از خبری من فکر کنم دیو کمپین برخه، دیو فکری سمتور کول برخه ده. اپا دی چی کلا چی ده طالبان یو عدد خلق د ډیپلوماسي په دستګاه کې فعال کیږي، طبیعي خبره ده چې هغوی باید خلکو سره خبرې وکړي، خارجي وي، مسلمان وي، غیر مسلمان وي، انسانیت دی، انسانان باید یو د بل سره خبرې وکړي. طبیعي خبره ده چې هر انسان موټر کې سپریږي، هر انسان ډوډۍ خوري، کافي خوري، چای خوري،
داسې خبرې زه فکر کوم چې بیا هم په کار نه دي په سوله ییز حالت کې چې تر اوسه پورې د سولې درشل دی د سولې مقدمه ده اظهارات هم باید مسؤولانه وي سنجیده وي بخلا کوونکي وي د دواړو اړخونو دخواسه نه دا چې موږ سولې ته ځو او اظهارات مو جنګ آمیز وي خو دا هم واقعیت نه ده چې طالبان بوداګی دی ما وویل چې هغوی خپل ځان ته خپل موقف لري او اطلاقات لري مقابل طرف ته عیني اطلاقات کوي ولې دا هغه اظهارات دي چې ورته جنګي اظهارات ویلی شو ښه دا ده چې په دې وختو کې هر څوک داسې خبرې وکړي چې هغه تخریش کننده نه وي نمیپذیرین که طالبان مزدور هستن و امر از باداران خارجیشان میگیرن چیزی را که رئیس جمهور کرزی میگه یا آقای سیاف میگن زوینم نه او لمس کړم نه دي ویدلی من نه دي هغه تحریک چې په افغانستان په داخل کې هغه ته دلایل و وضعیت ورته سازگار و هیڅ ضرورت نشته چې سړی ورته په زوره باندې نور بیرونی عوامل را پیدا کړي افغانستان کې حالت انرژي و داسې حالت ته ورسېدی چې هر چاک په هر نوم باندې یو تحریک ایجادولی هغه به کامیابېدلی همدا د طالبانو په نوم باندې یوازې طالبان خو نه و په دې کې مختلف خلق و ولې سرکردګي طالبانو سره و سټوډنټس شاګردان نو زه دغسې اطلاقات سره ځکه موافق نه یم چې دلایل یې نه ګورم څنګه دلایل نه ګوري د رئیس جمهور اطلاقات او د وخت سره سم څرګندونې دا د هغه او د هغه د ټیم خپل ضرورتونو خپل مجبوریتونو خپل مال دی چې هغوی څه وایي څنګه ژبه کاروي طبیعي خبره ده چې دواړو غاړو ته د جنګ افغاني عناصر او غیر افغاني عناصر شته موږ یو طرف وینو چې په افغانستان کې حکومت سره د څلوېښت په شاوخوا کې هېوادونه حاضر دي استخبارات اقتصاد نظام هوا ټول د هغوی سره دي بل طرف هم افغاني لوري دی افغاني لور سره شاید اخلاقي مالي ملاتړونه موجود وي د ولسونو د خوا څخه د خلکو د خوا څخه د سازمانونو د خوا څخه یا ګوندونو د خوا څخه دا خو جنګي حالت دی هر طرف میلان لري ولې داسې چې یو دسته افغانان چې هغوی ټول ته د مزدور خطاب وسي یا دې د ګوډاګي خطاب وسي دا به زه فکر کوم انصاف هم نه وي او د وخت تقاضا به هم نه وي تقاضای وخت و انصاف نیست یا واقعیت نیست واقعیت نه دی بر اساس چی میگن واقعیت نیست واقعیت ځکه نه دی چې دغه طالبان چې د اول سرسه په افغانستان کې د منځته راغلل ما وویل چې داخلي عوامل موجود وه او شخصیتونه موږ پېژنو د مباشر په توګه یو خو د خلکو ادعا ده چې هغه خپله زورکي دلایل ورته را پیدا کوي یو هغه شی دی چې موږ په سترګو لیدلی دي زمانی که در مورد مزدوری طالبان گفته میشه در مورد هدایت گرفتن از بیرون گفته میشه حتی نگاه تاریخی هم به همون 1994 انداخته میشه مثلا آقای مولوی فضل الرحمن میگه که این ما بودیم که آمدیم برای طالبان راهنمایی کردیم که بر اساس چه روش باید حکومت بکنن ما قانون اساسی طالبان را ترتیب دادیم آقای مشرف میگه که این حق پاکستانی ها بود که از طالبان حمایت بکنن به خاطر که دشمنای ما از جبهه ضد طالبان حمایت میکرد آقای نصیرالله بابر میگه که این ما بودم که طالبان را در واقع به کشورهای عربی معرفی کردم پس چه گوری یو د مشرف سرګندونی دي چې خپل سیاست او د هند سره په تقابل کې دا ټاکی دا خپل موقف نیسی یو د پاکستانی ځینو علما خبرې دي د شک نسته چې د پاکستان ځینې علما هم مکتب دي هم فکر دي د دیوبند څخه د هغوی نشأت دی دغه یو شانتوالی لري و حمایت هم میکردن بلکل هغوی اخلاقي حمایت کوه هغوی په دې باور و چې باید په افغانستان کې یو شرعي نظام وي او دغسې څرګندونې لکه چې تا ورته اشاره وکړه چې نصیرالله بابر دا زه فکر کوم بې مسؤلیته دي نصیرالله بابر خپل خطه لري خپل مسؤلیت لري خپل بیکګراوند لري او طالبان د جلا هیواد خلق دي او اوس خو حتی دا هم ویل کېدی شي پاکستاني طالبان حتی د افغانستان د طالبان مشري مني یعنی شما نمیپذیرین حتی زمانی که کتاب خود آقای نصیرالله بابر را مخوندم میگه که اولین بار زمانی که مسئله معرفی طالبان به شیخهای حوزه خلیج فارس بود عربها این من مسئولیت داشتم اینها را آوردم زمانی که مسئله معرفی به آمریکایی ها می باشه میگه از زمانی که از من پرسیدن گفتم که این در واقع بچه های من هستن چه برداشت میکنه از این صحبت ها آقای با کداس ویلی ویزه نه پیرم چه اگه در الفاظ اسمال کلی دید زما بچن دا با دا آقای بزرگواری ویچ کرده دی خپل مور پلار لري
او طالبان د افغانستان بچان دي او خپل مور پلار لري. حالا بگذارید در کنار از این باز هم سر مسئله صحبت های رئیس جمهور تمرکز کنیم. آقای متوکل، واقعا فکر میکنید هر از گاه زمانی که در مورد ماهیت طالبان صحبت میشه، زمانی که حتی رئیس جمهور میگه که آمریکایی ها در چند سال اخیر دزد را گفتن دزدی کن و صاحب خانه را میگن با خبر باش، که بیشتر ماهیت امنیتی و مبارزه با طالبان داره، شما به عنوان عضوی از گروه طالبان که بر چندین سال بودین چه برداشت میکنید؟ ما مخکیم اشاره وکړه چې د رئیس جمهور خپل مجبوریتونه دي، خپل ژبه ده چې څنګه وایي، او دغه تعبیرات او اطلاقات او تفصیل باید لاغه څخه وپوښتل شي یا دغه لویان ده وپوښتل شي. زه نه پوهېږم چې دا په شرحه کې به څه وي. هغه شی چې اوس ورته ضرورت دی هغه دا دی چې د افغانستان حالت، خلک دوه حالته لري، یا د جنګ دوام یا صلح. که چیرې سړی د جنګ خواته ځي او وایي چې یو بل ته د مزدور خطاب کوي یا د ګوډاګي خطاب کوي، دا حالت دلخوا حالت نه دی. موږ دا وینو چې موږ سره کوي جنگ، زندان، مرګونه، ټاپ، هسپتال. یو هغه لاره ده چې صلح ده. صلح کې د شک نشته چې دواړه غاړې به یو بل لمسوي، هغه چې افغانان دي، هغه چې حقوقي بیس لري په افغانستان کې، هغه باید بالاخره یو ورځ کښېني او په یو افغاني محور سره سلا سي. اما این محور افغانی که شما میگین طالبان میرن با آمریکایی ها صحبت میکنن، حکومت افغانستان میگن بعد موږ تروتن و نکو دو تفکیک سخه کار واخو. افغانستان که زنی مسائل دی چه اغا خارجان پر افغانستان که در امریکا پر مشری راله، او دلتا یه نظام پر غیر متوازن جنگ که در منز یه ور یو در امریکا نسال پر حق مسائل خبری دی چه اغا در خارجی مسائل دی، لکه در آینده افغانستان سخه در تروریزم پر اصطلاح اطمینان، د افغانستان څخه د خارجانو وتل، د افغانستان اشغال ته د پایتخت ایښودل، دا خارج کاملا خارجي مسایل دي. یو داخلي مسایل دي. داخلي مسایل کې باید افغانان خبري وکړي او په خارجي مسایل کې باید د خارجانو سره خبري وسی. شما پیشتر از این در جنان صحبت هایتان گفتن که بخش از رهبران مذهبی پاکستان مثل مولانا سمیع الحق، مولانا فضل الرحمن، زمانی که از طالبان حمایت میکردن و هنوز هم حمایت میکنن به صراحت، اندیشیشان حاکمیت نظام اسلامی در افغانستان بود. اینجا دو سوال. اول، آیا واقعا شما فکر میکنین آنچه را که طالبان زیر نام اسلام پیاده میکردن بر اساس شریعت مطابقت با شریعت داشت؟ دوم، آیا گاه طالبان از این رهبران پاکستانی پرسیدن که وضعیت در پاکستان چگونه است؟ دی پرسیدن تزورت نست. پاکستان چکه وضعیت دی؟ البته شریع حکومت ندی. اغوی هم منی، دس ندی چه اغوی نمنی. پس چرا نمیگن که جهاد را اونجا اعلام نکنن؟ یو د جهاد مسله ده، یو د سیاسي جدوجهد مسله ده. په افغانستان او پاکستان کې حالت فرق لري. دلته یو پیچلی جنگ دی، خارجي او داخلي بودونه لري. په پاکستان کې هم اوس خو جنگي حالت هم دی، ولی مخکې د ډیر وخت لپاره سیاسي مبارزه و. هغه د سیاسي مبارزه په چوکاټ کې هغه خپل کار دی چې ادامه ورکړي، تر کومه ځای چې په افغانستان کې مسائل دي، افغاني مسائل دي. شک نشته چې طالبان چې کوم حکومت کاوه، شرعي حکومت و. دا چې ځینې خلکو خوښ نه و، اگر اسلام د سوشل د سوکی په خپل ځام تعبیر کې خپل ماخذونه لري، موارد لري، فقه وجود لري، اساس لري، نو د هغه څخه مطابق په افغانستان کې سرچشمه د ټول قوانینو بیا هم اوس ظاهرا شریعت او باندې په واقع په عمل کې پیاده کېدل. یعنی بازم میخواین بگوین که آنچه را که طالبان در افغانستان انجام میدادن مطابق با شریعت بود؟ بله، ها، دیر واضح. مثلا در شریعت در کجایش گفته شده که به دخترها اجازه تعلیم داده نشه؟ هغه هم ندی ویل چې به تعلیم اجازه ورکو. هم دی کابل کې د چپ ونځي دلته فارغان ورکړل. یوازې ویل چې مخلوط تعلیم دی نه او امکانات نه په افغانستان کې. اوس هم په افغانستان کې که مخلوط تعلیم وي درست نه ده، معقول نه ده، د افغاني روایت سره اړخ نه لري. په کار ده چې باید جداګانه شي. در کجای اسلام گفته شده که شما خانم ها را به زور برقه بپوشانین؟ که وسط از بازار که وګوري ځین شوز برکه اغوستي دا چا په زور په اغوستي دا د افغانستان د خلکو د فرهنګ جزئي برقه چې طالبان نو هم په افغانستان. شما فکر میکنه برقه جزئي از فرهنګ افغان است؟ بله، ته که وګوري په ډیر تبلوګانو کې تندلې سي او دا د نن خبره نه ده. تر طالبانو مخکې اوس داس نو چې طالبانو راوړي د برقه حجاب، هم په زور طالبان پوشونده. طالبانو داس فرشتنه کول چې حجاب تاسو وکړي. حجاب هر چا خپل د کلتور مطابق، عربان یو ډول حجاب کوي، افغانان بل ډول حجاب کوي. دا غا شی دی چې دا د پیړیو رئیس په افغانستان کې دود دی. آقای متوکل، سوال پیش مهمی است که
شما برقه را بر اساس چه میگین که جزء از فرهنگ افغان است، در حالی که تاریخ نشان میده زمان ابوالاخان و بعد این برقه بود که وارد افغانستان از طریق هند شد، از طریق هندوها شد. دیر دست مسائل دی چه وقت نه اوست فرهنگ جز سوی دی دا چه بحر پیڑی کسی وی طالبان ندر وڑی تر طالبان و مخی دا فرهنگ جزو او ها باقا شید خلق رجوع کول کل چه دی حجاب برتو ویل که دل سپرشتن که دل خلق و ماقا شید که اوش بدی که دودو. در کنار از این زمانی که سر مسئله آموزش دختران مطرح میشه، دقیقا حالا کسایی هستن از جمله شما مرکز را اداره میکنه که در اونجا دخترها و پسرها به گونه جداگانه میان درس میخوانن و استادای طبقه ذکور میان برای دخترها تدریس میکنن، آیا طالبان اینو میپذیرفتن در زمانشان؟ طالبان هم ده غشت چی لکه ما مثال ورکی هم دی کابل کی د تیپ پونزی فارغانی ورکه ولسوالی. شما چرا یک مثال از تیپ کابل نمیگین؟ چرا مجموع افغانستان نمیبینین؟ ضرور نده چی سړی شل مثال وای یو مثال کفایت کنه. امین یک مثال دارن دیگه در کجا بود؟ اغوی په پولیس کې هغه وخت هم شذې وچ کاری کا زنانه محبس کې په اوقاف کې د شذنه معلمین تل یعنی هر ځای چې ضرورت وو په قدر ضرورت دغه وخت امکانات سره سم بو چادرې کار میکردن. ته به خبره ده چې کوم ځای کې چادرې جا کول د شذنه ډاکټران چې دغه حالت د جنډ چې د چادرې کې کار وکړي د هر ماحول محیط فرق کوي. حالا بگذارن تا از اون 1994 به بعد 1996 و 2001 به امروز هم وارد شد، در همون زمان هم از جمله رهبرای پاکستان پرویز مشرف، بی‌نظیر بوتو، کسایی که به صراحت از طالبان حمایت کردند گفتند که طالبان آمدن نام اسلام را بد کردند. این را آقای مشرف در کتاب خود در خطاطش نوشته. و امروز هم زمانی که بحث از طالبان میشن آقای سیاف به مون لهجه خودشان چالش میدن. گوره یو په سوابق کې ډیر غشتلې ده خبره. مثلا طلوع تلویزیون هم دقیق په ځای دی چې په اوسنی حالات وژغېږي چې موږ بیرون رفت څه شي چیرې ولاړ شو ټول په ډېرو جزئیاتو کې راپېچي یو ارده ور په یادوي خلکو ته چې که چیرې هغه تعبیر چې طالبان یې لري دا د دوی په اصطلاح دا ویرونکی دی چې بیا باید طالبان رانیسي. زه فکر کوم چې دغسې د ژورنالیستانو بې ځایه تمرکز په ځینو ډېرو جزئیاتو باندې دا هم د دې وخت مناسب نه دی. خب ویرونکی نه ده هغه حالت؟ د خلکو سره فرق لري. شاید ځینو اشخاص ته ویرونکي ولی ځینو خلکو ته دا ویرونکي ده چې انسانان قتل کیږي، جنگ روان دی، حالت اشغال دی. خب همین کار را میگن بخشش طالبان همین رو همین اکنون میکنن، همین قتل را که شما میگن. لکه چیره؟ مثلا همه روزه که زمان کشته میشه شما آمار سازمان ملل را میبینید. موږ وایو چې باید جنگی حالت بدل شي که یو طرف پیسو کیلو باروت باینده کار کوي په جنگی حالت کې خواسته و نخواسته، بل طرف یې په ټنونو کوي. روم دا وایو چې باید جنگ څخه سوری ته ولاړ شو. به عنوان یک ابراز نظر گفته های آقای سیاف را چگونه میبینید؟ زه در وقت سره مناسب می نبولم ولی می خواهیم که رویش باید صحبت شود. که دوی صحبت کول غواری باید در صحبت پزایی که وی که نده چی در دیر سخه تبلیغاتی جنگ جور سی. یعنی دید شما ای است که نیاز هست که باید صحبت شود؟ پر دیر مواردی که بحث تزورتی او دی باید مخامه خبر تکشینی و از جمله حملات انتحاری هر شی چې دی وغواړي بحثی کې کولای شي یو طرف د قضیه باید هغه ایجنډا کې شامل. گفته میشه که حکومت افغانستان یا بخشی از استخبارات کشورهای بینیو در تلاش هستن این است که طالبان را تقسیم بکنن و دست کم بیاین با یک تقسیمی که خیلی ها موافق جنگیدن نیستن گفتگو بکنن. آیا فکر میکنید که این یک پالیسی مناسب هست و نتیجه میده؟ زه فکر کوم چې دغه سیو پالیسی زموږ جنگ اوږدولای سي او زموږ مسله سولې ته نه بیایي. دا په دې چې بل طرف هم فکر کوي چې دا هم د جنگ برخه ده. که د یو خواته موږ وګورو چې ملیشه سازي ده، اربکي سازي ده، بلې خواته وګورو چې د یو ډول سوله چې اکثر نمایشي سوله ده، د تسلیمولو سوله ده، دا هم د وخت ضیا ده. زه فکر کوم چې په کار دا ده اصلي حقیقتي سولې ته چې باید غاړه کښېښول سي او بهنهګیري ونه سي، داسې منابر و منابع ایجاد شي چې د هغه د لارې سوله ممکنه سي. دې ته زه فکر کوم افغانستان خلک ضرورت لري چې عملي سولې ته ولاړ سي. یعنی فکر میکنید که پالیسی تقسیم طالبان چیز ناکام است؟ تر اوسه پورې هیڅ نتیجه نه ده ورکړې. اوس هم وخت ډېر لنډ دی، په کار ده چې باید افغانان دغه تشویش ته موږ مثبت جواب ووایو. ټول افغانان، ټول سیاسیون، ټول اطراف په دې معنی چې سرمایه د فرار په حالت کې ده او خلق زړې تجربې په ذهن کې خطر کوي چې بیا بدلته انرژي او بینظمي او خانه جنګي راځي. دغه ټولو مسایلو د ښه جواب دپاره ښه دا ده چې موږ وخت ضایع نه کړو په تقسیم کولو باندې
پیسې مصرف نکو بل طرف په ځان نور هم بې باوره نکو شده ده چې مخامخ سویل ته ولاړ شو او وخت ضایع نکو. آیا هنوز هم فکر میکنید که ملا محمد عمر مجاهد طالبان را رهبری میکنه؟ طبیعی خبره ده، تر څو پورې چې د یو روان په راس کې یو څوک قرار ولري او هغه د هغه ځایجانشین بل رانیسي طبیعي خبره ده، هماغه د طالبانو محوري نقطه ده. اما گفته هایی هم وجود داره که هستن شمار از زیردستان طالبان که بدون توجه به اوامر ملا محمد عمر مجاهد کار میکنن. از جمله یکی از مثال های زمانی که اصولنامه جنگیدن در برابر خارجی ها به چاپ رسید، بیشتر گفته شد که تطبیق نمیشه. شاید دست افراد وی چی واقع تخطی کی مخصوصا به جنگی شرایط کی که چیر دغه تخطیانی نوای یا سرغلونی نوای حقوی به اصولنامه نرایستلی، یعنی به جنگی حالاتو کی ضعفونه راځي دواړو اطرافو کې ده، سری خود عملیات ځینې کمزوري ځینې عجلې اشتباهګانې دا په جنګي حالاتو کې ممکن دي، او په کار ده چې دواړه اړخونه بیا هم که په جنګ کې وي نو جنګي اصول مراد کړي او زیاتر کوشش وکړي چې د بیګنا خلکو د بیدفاع خلکو ژوند ته د هغوی حقوقو ته درناوی وکړي. در کنار از این باز هم گفته های مولانا سمیع الحق مشهور به پدر طالبان خبرساز شد، این که میگه طالبان برمیگردن، شما هم فکر میکنین که طالبان برمیگردن؟ مولانا سمیع الحق صاحب په پېښور کې یو مدرسه لري، د حقانی مدرسې استاد دی، ځین طالبان ته شاید سبق ویلی افغانی او غیر افغانی، نو که هغه خپل شاګردان ته معنوي پلار خطاب وکړي خو درسته ده، ولې دا خو د چا پلار نه دی، خپل زامنو پلار دی. ما ویل چې طالبان د خپلو افغاني مور او پلار زامن دي، د هیچ چا زامن نه دي، نه څوک حق لري. دغه دا فکر کوم مشهور هم نه دی، یو غلطی مشهور دی په هر صورت. همون بحثش را باز هم تصحیح شد. آقای متوکل کاملا موافق هستم به اون بخش از صحبت های شما که اگر زیر نام پدر معنوی طالبان اگر میخواین برش بگوین به عنوان استاد، زیرا زمانی که در یکی از گفتگوهایش خبرنگار بیرونی میره با آقای سمیع الحق مصاحبه میکنه، او جاهایی را نشان میده که رهبران طالبان در اونجا خوابیدن، در اونجا درس خواندن در مدرسه. طبیعی خبر ده، هر مقام یه وقت محاصل وی ذکر کی دا خو یو طبیعي روان دی. ما ویل چې کدای شي ځینې خلق د افغانستان طالبانو اعضا ارکان ځینې ټول نه یا ډېری نه، ځینې شاید هلته اوسېدلي په حقانیه کې. خب آیا طالبان برمیگردن؟ دا به خدای ته معلومه چې هغوی کله راګرځي، څنګه راګرځي، ولې معلومېږي دا چې یو جریان همیشه دپاره نه سي حسپېدلی، صحنه تغییر کوي، ولې د یو جریان د یو روان مجموع حسپېدل دا یو علمي فکر نه دی. و مسئله برگشتشان؟ هغوی که راتلل هم شاید د پخواني راتګ سره تفاوت وجود ولري، مخصوصا هغه وخت چې مسایل افغاني سي او افغان محوري سي، او په دې کې استثنا نه وي، یو سیستم باندې سره سره سي، دغه زه فکر کوم تر ټولو ښه حالت وي، مطلوب حالت وي په افغانستان کې. یعنی طالبان جزء از نظام خواهند بود، اما نه حکومت طالبانی، نه امارت اسلامی. که چیرې صلح ونه سي، د دې احتمال شته چې دغه یو حالت راسي چې په جنګي ډول باندې هغه یو ډول موافق سي، ولې بیا هم دوامدار علاج دادی، سلیم علاج دادی، جامع او معقول علاج دادی چې صلح وسي، او په صلح کې بدون استثناء ټول افغانان یو سیستم کې سره سلا سي. دا ضرور نه ده چې خامخا په حکومت کې وي یا د ټول حکومت ورسره وي، دا به تر هغه سیستم پورې اړه ولري چې کوم سیستم دی، څونه برد و باخت لري، او یا هم دوی صرف په سیاسي روان کې پاتې کېږي او که حکومت جوړي، ولې د سیاسي ساختار د سیاسي پروسې جز باید ټول افغانان واوسي. در نهایتش اگر جنگ ادامه پیدا بکنه، شما هم به این باور هستین که طالبان موفق میشن؟ دا موفقیت که چیرې په سړی قصیر مدت کې وګوري، کېدای سي چې موږ جنګونه ولیدل په تېرو وختو کې په طرف بل طرف برلاسي، ولې دوامدار حل حکومتداري یو د حکومت راوستل دي، یو د حکومت ساتل دي، دا فرق لري. ښه خبره دا ده چې ټولو تیرو تجربو ته په پام باندې ټول افغانان د یو سیاسي پروسې برخه واوسېږي او په یو سیستم باندې سره سلا سي. آیا فکر میکنین با آن که در چند مورد خاص شماره از سران طالبان میگن که عملکرد ما در زمان رژیم، شماره از عملکرد ما اشتباه بود، مثلا شما اگر گفته های آقای معتصم آقا جان را بشنوین، در اونجا به صراحت در چند مورد خاص اشاره میکنن که این کار نباید صورت میگرفت، اگر مردم بخواین بفهمن
طالبان 1994 و 1996 تا 2001 تا طالبان امروزی چه تفاوت دارن؟ دیگه شک نیست چه اگه وقت حالت اوز حالت فرق داری حالت تازه در شروعی تحت جگره ترسه و جگره نجیب حکومت سقوط کرده و خپل منجز جگره اوج ترسه دلی و داغو په تعقیب باندی این دو استازان و روس ده شاگردان را غلی و طالبان را غلی و استازان هم در پاموار اشتباهگانی وکلی کابل مجبین و هر گوت شاهد و شاگردان هم دبی خبره ده چی این هر انسان اشتباه کی و هر پروسه کی نیمگرتیاوی بید زکر یواز علا طلاب خپل زن سپوره دی در مورد خاصه زمانی که شما اشاره میکنید که اون استادان یعنی رهبران گروه های مجاهدین هم اشتباه کردن و شاگردان هم اشتباه کردن شما رو به این باور هستن که اگر شما میوین بخش از اشتباهات را گوشزد میکنن و میپذیرن این ذهنیت میده که شما از گذشته آموختن مشخص تر آیا میفهمند که طالبان در چه موارد اشتباه کردن؟ زخو در اقوی سخوص نمانگی نکوم در اموزه با؟ یوازی در پخوانی کارمند پتوگه بانی چه پاقا امارت اسلامی که میکار کردی یا در افغان پتوگه بانی خپل نظر وایم دیگه شک نسته چی وسنی افراد هم بدل دي اکثر نوی ځوانان دي چې تاجان په لیکو کې منظم سوي دي تبي خبره ده چې اجابات هم فرق کوي او دي کې شک نشته چې هر انسان له زنګو تر له هده پورې د زده کړې شاهد وي تغیر پذیر وي دا د انسان خاصه ده امید دا دی چې هغه شان چې مشروع وي هغه شان چې معقول وي جهاني وي د هغو سره سړی انعطاف پذیر واوسېږي او دي کې شک نشته چې د خلکو غوښتنې هم باید د پامه ونه غورځول سي هم کلتور دین او هم خلق دغه باید سړی سره بیلانس کړي خو په کوم برخو کې دا بیلانس شوی نه و او اشتباهات و طبیعي خبره ده چې اکثر د امارت اسلامي د هغه وخت افراد دیهاتي خلق و دیهات کې او په ښار کې برخورد تعامل فرق لري دیکې شک نشته او اوس هم دا کوم اسکر چې موږ وینو په افغانستان کې مخصوصا دغه محلي پولیس دغه څخه ډېر شکایتونه مضاعف شکایتونه موجود دي د خلکو اداره کول د افرادو اداره کول زیر کنټرول ساتل اصولنامې باندې عملي کول دا په آرام حالت کې په عادي حالت کې نسبتا جنګي حالت ته ښه کېدلی سي امید دا دی چې د خلکو هغه عامه حقوق چې دي هغه باید محترم وګڼل سي آیا احتمال این کار هست که طالبان بیاین بخش از روند زیر نام مردم سالاری باشن که جز از او مسئله انتخابات است؟ که دل ایسی چه دقا دو نظامونه چه امارت دی او یا هم جمهوریت دی جمهوریت که خپل انواع دی یو داسی حواد چه اگه همیشه تاریخی لحاظ بانی مرکزی پاتا سوی فدرالی نوی پا مرکزی حکومتونی که هم ریاستی نظام پدرالی نظام به پدرالی نظام په خپل منځ کې فرقونه لري شبه دای چې واجد شرایط کسان د افغانستان ټول حوزې مشخصه سي یعنی هر ولسوالي حوزې په دغه سیو ترکیب کې زه فکر کوم هغه حل چې دواړو تعبیرونو ته نږدې دي شاید هغه به یو زما شخصي نظر دی شاید هغه یو پارلماني نظام یو افغاني پارلماني نظام یعنی جزء انتخابات هم باشن باورمن به این موجودا هستن یوازې فرق دا دی چې په حل وقت تعبیر کې او چې مجاهدونو هم دغه تعبیر کاوه یا لوی غونډه یا د علماو غونډه یا لوی جرګه دا تعبیرات دي اشخاص او افراد چې غوښتل کیږي هغه انتصابي یا انتخابي دغه توپیر دی تضمین وجود داره که 1994 و 1996 یعنی آمدن طالبان یک بار دیگه تکرار نشه تضمین ها وخت وجود نه لري چې تر څو پر ته سیستم سلا نه سي او که چیرې سیستم باندې سلا سي صلح راسي یو اشتراسي راسي تبي خبره ده چې توقعات ډېر زیاته کیږي چې کم سل په سولې کې دي امید پیدا کیږي چې بیا دې سم سم کوي راسي هغه وختو کې اول چې اختلافات و او اشتباهګانې وسول په هغه وختونو کې د هغه اشتباهګانو څخه په پند اخیستلو باید افغانان فکر وکړي تاسو سره